هلو اسامه ډېرې ورځې بعد دې یاد کړمه. هغه ستا په کلي کې د ټماټرو هغه مسله حل شوې ده او که نه؟ زموږ په کلي کې تر اوسه دا خبره کېږي. خلا مسله نه ده حل شوې. نو مشران څه وایي د ټماټرو د ګرانېدو باره کې؟ ځکه چې د شپېتو نه یو سل شپېتو ته ورسېدل. چې فیصلې د تقدیرونو چرته بره کېږي. ها صحیح ده یاره، نو ما خو ورله بکس جوړ کړی دی او د ټماټرو سره سکې پر ډېره زیاته مینه کوم. او بډګاله، ټماټرو سره ته مینه کې؟ او دا کله او دا څنګه دې مینه پیدا شوه؟ زرانا پچل چل کی اوڑو حل چکو سترگو آو نور بچا تن گورم مرکلن دیار مرو سترگو یا لگا پا پاکستان کی خشت خشت جنے کے گرزی خاگوی سرمینو کا خاگوی تو گورا نور بچا تن گورم مرکلن دیار مرو سترگو حضر ٹھیک دا چی تا ٹماٹرو سر دم رمینا کینو تا تا بیرے ٹھو نا ہم معلوم بی دا ٹماٹرو ہوئے تکے تکے مالک لے حضرت آخوٹے کی پٹے کی ریٹو نے لکلی دی خود دے مینی سرا بسکے چیتے یہ ٹماٹو رو سرا کے او دمینی اظہار باورتا سنگا کے یار تو پا کالم دے پا کالم؟ او ٹپو ستا مادا بیگا وی چیزا وردا پا خلی ویم نو سنگا وی جی پا کالم یا لکنو تا تا خوما اوم وی کنا چی ٹماٹو رو سرا بسنگا مینے کے جوڑی تانا زمان ہاں سا پیڑا ہی رشوا چتاوی پا پنزوس تیو ماوی چتا پنزوسو نیو سلو شپیتو تو رسیدل یا رورا دادا ٹھماتھو رو مینا پریگ دا گینی دا حادی رور با دی خیر خیرات تا کینے یار داستر گی دی جنکو تا والا و خرو تا والا و سپو تا والا و یلکا چس تاڑے والا و خدا دا ٹماتھو رو یاری پریگ دا یار یو سلو شپیتو رو پوتو رسیدل کیلو نور با ٹماتھو رو تا خونو گورے کنا اے رو رماز روادو کو ہو پخوادو کا نور بچا تن گورم او ستا دیر میرا بانی اس واچوں اتڑ او خوشحال شاہ زکا چی خودے پاک دلوی جہالت نخلاص کرے بس بس اس موبیل بند کرا بیا بخبریو